اوریدونکو نن د کباب پالیس افتتاحي غونډه ده، نو په ګډه سره به دا غونډه یو ځای سره وګورو. او دا افتتاح کېږي د افغانانو لپاره چې دوی د رنګارنګ خواړه پکې تیاروي. د ټولو ګرانو هېوادوالو په چوپړ کې راځي چې په ګډه سره کباب پالیس ته ولاړ شو. دلته نوې بوفي خلاصه شوله په رانچو کورډوا کې. نو درنو لیدونکو تاسو هم کولی شئ چې د خپلو فامیلونو سره دلته تشریف راوړئ او ښکلي مزهدار شیان چې دا تاسو په ویډیو کې ګورئ کولی شئ چې خپلو فامیلونو سره نوشي جان. البته د زنانو لپاره بیل ځای هم لري، فامیلونو لپاره چې څوک علاقه لري فامیلونه یې بیل راشي، نو هغې لپاره هم ځای شته دی. او د نور همداراسته سیو کړي ښایسته کورمه هم پخ کړی ده، تر څنګ یې چر کباب هم دی او تر څنګ یې قابلی هم ده، اخواته سلات هم شته دی. وخت تاسې وګورئ یعنی په ډېر ښکلي تر سره پخ شوي. بل چې تاسو هغه زموږ ګران هېوادوال چې غواړي دلته واړه محفلونه ونیسي، دوی هم کولی شي چې واړه محفلونه هم ونیسي دلته، سالګري، کلیزې، کوژدنې، نامزادانې کولی شي دلته تجلی کړي. دغه حال ډېر ستر حال افغاني فوډ
Afghani. I mean, I think I like everything. I don't eat beef, but I do like chicken and lamb. Oh, okay. So like chicken kebab, lamb kebab, shawarmas. I love this. Okay. It is included in our menu, so we will have like shawarma, chicken beef shawarma, chicken beef gyro, also chicken beef burger, and also one special thing that's called chief burger. Chief burger is like Afghan burger. So then beside these we will have like chicken tikka, chicken kebab, chicken booty kebab, and chicken handi, lamb handi. So we have included a lot of Indian and Pakistani combination. Yeah. Okay. There will be very good combination. So I'm sure you will like it. Thank you. You will like it. It's not. He will be the permanent customer. So did you take most of the things? Spinach, okay. You had the things with you? I mean, you took the things which you like it? Oh yeah. Okay, nice. Everything is looking promising. Thank you. You're welcome. Okay, enjoy your food. You don't know, okay. I can help you if you want. It's beef. That is my wife is dead. Oh, okay. Yes, you can get. Yeah, you can have it today free, but next day you should pay. Today everything free, but next day you will pay like double. For sure. No problem. Thank you. You're welcome. What did you like the most, ma'am? I had you guys' curry chicken before. It's really good. So this is. Salam alaikum. How is things? How is your job? تشکر بسیار زیاد بخیر باشه امروز روز مادرم از افغانستان مادر هستین خیلی تبریک باشه براتون اینه به خاطر افتخار می که مثلا دکتر صاحب امروز جره افتتاح کردن یک بوفه بسیار خاص است که به حلال است و بر بسیاری از فامیلا هستن که تا جای فامیلی هم دارن دیگه شما را خوش آمدید بگیم افتخار می که روز مادرم است بخیر زنده What would you like the most? Huh? What would you like the most? I don't know. You don't know? Have you ever tried Afghani food? Kebab. Kebab? Which kebab? Like beef kebab, chicken kebab, chicken kebab, lamb kebab? Chicken kebab. Chicken kebab.
Okay. Bread. Hello. How are you, sir? How are you? You're welcome to the grand opening of Kebab Palace. Welcome. And we didn't know there was a grand opening, so you know. You just came, huh? Just came in, yeah. So. So did you enjoy, have you ever tried Afghani food? We've tried kebab and stuff, but not real Afghani food. Uh-huh. I've seen like videos and stuff, you know. Uh-huh. They look so delicious. You just look and, but you never tried. Yeah, never tried, yeah. But you'll try today. Yeah, but there's like really like restaurants around you, you know. Yeah. Not like kebab places, but you know, it's like, uh-huh, like Indian mix to it. But this will be the best after that. You must come all the time. Yeah, I know that's how at least in 1 month, one time or two times. Probably more. Yeah, probably more. Yeah, sure. Yeah, true. Thank you though. You're right. Welcome. Yeah. Have something, please. Mohammed John. Sheikh Ali Ukhri. محمد ابو بکر ابو بکر جان چی غواری؟ ستان خو محمد دی کنه؟ محمد جان ات چی خوخی دی ستان؟ خاخ ست دی زاتا؟ خاخ ار دی خلی کاشوک دل تشت دی. آه، کاشوک هم شتاب انجیم شت دی. Well, you told him. He said he already knows. Yeah, because I didn't want to, you know, be the victim of telling him that stuff, but. د افغانانو یو رستورانت په فعالیت باندې آغاز وکړل چې کار کول باندې شروع کړل. ډېری افغانان هم دلته راغلي دي، بهرنیان هم راغلي دي، او نن دلته هر څه په وړیا توګه باندې دوی ته وړاندې کېږي، او دوی کولی شي د رنګارنګ خوړو څخه هم مستفید شي. دا د بهرنیان هم دي چې دوی د غذا سره ډېره مینه او علاقه لري. تاسې وګورئ. هاو ډیډ یو لایک ات؟ د فود از امیزنګ. امیزنګ یو لایک ات؟ یس. اوکې. هاو ار یو سر؟ Same here. Amazing food. Amazing taste. Okay, enjoy. Thank you. افغانی غذا سره وخت هم ډیرن به ډیر بهرنیان هم سره ډیر مینه او علاقه لري، لکه څنګه چې تاسو ته ګوري. ډیر څنګه ګران هیوادوال هم دي او بهرنیان هم دي چې دلته دوی راغلي دي، ځکه د افغاني خوړو سره دوی ټول ډیره زیاته مینه لري. او دا دی تقریبا نور خواړه هم را روان دي ورو ورو. دا موږ او تاسو ټول ګورو هم دلته، او ټول زمونږ خپل افغانان دي چې دوی لګیا دي میلمه پالنه کوي. مومن صاحب په دې کې یعنې ډېره غټه برخه اخیستلې چې مومن صاحب خپله لګیا دی ټولو میلمنو ته میلمه پالنه کوي، او د هر څه شیانو په اړه باندې ورته معلومات ورکوي چې څه دي څه نه څه. ډېری خلک یوازې د افغاني کباب په هکله باندې معلومات لري، مګر د نورو شیانو په هکله ځینې معلومات لري، ځینې هم نه لري. خوشحاله کیږم چې زموږ افغانان په هر برخه کې لاسته راوړنې ولري، بالخصوص د اقتصاد لپاره. دلته دوی ډېری افغانانو ته هم د کار کولو زمینه برابرېږي، او د دې تر څنګ دوی خپله هم په بزنس او تجارت کې څه ښه والی رامنځته کوي. Thank you.
وش دني دير بارا نو فاميلي دير بارا دير بهترين زيري وزبو طورو نو دهان كوما چه ان شاء الله زمان خدمات در لا سكني امید لرم چه تسلی ورد خوش آلم مانا ندی رزیتا و دا توڑی هرس چه پخشو دا خو تقریبا هرس تازه دی دیر روڑی سر با یعنی دیره بحرانه یعنی دیره مینه والا قاست تا څنګه پوه شي چې دلته بایتا سیاغ خواړه برابر کې چې افغانان نسیوا بحرانین هم ورسره علاقه لري په خوخه وی زمون مینیو کې تاسو وګورئ موږ په مینیو کې ډیر څه تازه ور کړی دی لکه هندي پاکستانی یو څه ایټم پکې عربي مشته دی چینایي پکې شته دی او زمونږ افغاني پکې شته دی نو ان شاء الله دا ټول چې سره یو ځای شي دا به ډیر یو ښه کمبینیشن دی او ټول هر څه ور کوي هم به د افغانانو لپاره ښه یا به د پاکستاني ورونو لپاره هندی ورونو لپاره بعضې زموږ په دې شاوخوا کې کوم چینایي کورین څوک وي نو د هغې لپاره به ډېر ښه وي ډېر یو ښه کمبینیشن هم جوړ کړی دی نو ښه آغاز به وي ښه پیل به وي انشاءالله مننه ډېره زیاته من ته دا غوړزه مبارکي هم د خپل مرجر لاس نه ډېر لږ زاس په کولاومه د افغانستان ټول مند ته زما ټول هغه مند ته غیر مند ته زما ټول مند ته مبارکي وایم السلام علیکم مرجانې تاسو سره هم ورځ مبارکي وایم امروز مادرم از افغانستان تبریکی گفتم شما به مادر جان تان تبریکی بگوین و دزاج تو ما سمی در حال روز مادر و مادره که خودم دوستایش می بودم پایش می بودم و همچنان بر تمام مادرهای عزیز که در افغانستان هستن تبریکی می تون روز مادر مبارک بر همشیره این بر همه گیشن کسایی که مادر هستن فیران برنامه ما رو ببینه خورد کنم بر همه گی روز مادر تبریک باش تبریک باش اصلا نیم کنم تشکر بسیار زیاد قبل شما اشتای خوب بردار می خواهم نوش جانم دارم شما گفتید که تقریبا 29 سال میشه که دیگه حالا چی احساس میکنید از شما که اینجا افتتاح شده یه بار از اینکه اینجا بیکت فامیل خود بزار میشه جان میکنم چی احساس داریم فیلم احساس داریم بخاطر کسانی شده درامیدونم که تا هم زمان گسترده هم سایه هوا دو پاکستان هم زمان گرفته.
دوستان راغلي دلتا چې دوی هم کیسه راغلي مودا جاکو کونسا چیز بہت اچھا لگا اپ کو افغانی پلاو اور اپ کو کیا پسند ہے مجھے ٹکا بھی اچھا لگا ہے گوندا بھی سب کچھ بہت اس کی اچھا اپ لوگ کیسے ادھر آئے اس نے کہا کہ کاج گرینڈ اوپننگ ہے اس ریسٹورنٹ کا وہ ابھی سٹور میں گئے تھے ان کی چیزیں لینے کے لیے انہوں نے ہمیں یہاں انہوں نے بتایا کہ اوپننگ ہے اپ کو کہ ہم نے ان سے پہلے بول تو کو پوچھ چکے تھے وہ کہتے ہیں اوپن ہاں بہت نائس بہت اچھا لگا اوکے انجوائے کرو آج ہمارے ملک میں جو ہے آج مدر ڈے ہے تو آپ کو کنگریچولیشن ہمارا تو ادھر گزر گیا لیکن آپ کو کنگریچولیشن اچھا اپنا خود انجوائے کرو تھینک یو درن ویدون کراغلی د کباب پیلس منیجر سره بو غږی غوت څنګه دوی د ابتکار د توګه ځکه په دغه منطقه کې ډیره وخت کې ډیره افغانان تګ راته کې دلود متحد افغانان لپاره یو رستورانت یا بوفانه و یا د سیو ورکې غونډه حال نو چې دوی پکې ځینې محافل تر سره کړی ما سره هم دا اوس دلته مومن صاحب را سره ده مومن صاحب ډیره زیاته مننه چې موږ هم دغه افتتاحی تر اوغختلو کور ونه خوشاله اوسې دا څنګه متصمیم نشو دلته تاسو یو بوفا خلاص کړی یا رستورانت خلاص کړی تاسو ډیر مننه لمر وخراوله دا سې و چې موږ دا فکر کاوه چې دلته په دې شاوخوا کې افغاني رستورانت نو شتون نه لري نو موږ تصمیم ونیو د ډاکټر صاحب تاسو سره یو ځای او په دې وټوانی دلو چې دلته یو رستورانت جوړ کو به دا رستورانت په داسې یو طریقه چې لکه زمنګ د آسیایي ورونه ټول د پوشش لاندې راولي لکه پاکستانی هندي بازي عرب نو موږ دا مینیو داسې په طریقه باندې جوړ کړ چې یو ښه کمبینیشن مرته ورکړو ام افغانی غذا شولا هم پکې پاکستانی غذا شولا هم پکې هندي غذا شولا یو څټه چم پکې عربي غذا تور کو یو څو آیټم هم پکې چینایي شامل کړ نو ماشاءالله ډیره یو خستا د سي جامي مینیوم جوړ کړی دا او زمون د رستورانت چې الحمدلله افتتاح وشول رانستنه وشول دا به د میفلونو لپاره هم زمونږ وطنداران ترې استفاده کوي که د چا سالګیری او یا داسې د کوژدنې پروګرام یا بل میټینګ شخصي میټینګ څوک لري یا د بزنس میټینګ لري نو موږ به انشاءالله دا هغې پرې کړ یعنی خوراکي توکي خو به سره یو ځای وګورو لکه څنګه چې اشپزخانه کې څه ناڅه لاړو خو لیدونکو ته یې نه ښیم چې اشپزخانه څنګه ده بیا بله ورځ د خیر اشپزخانې ته زموږ او تاسو یو ځای سره هم کته ډېر مزهدار خوراکونه اماده شوي کتلې مونه د خو د رنګ نه ډېر خوندور معلومېده یعنی کم کم رقم غذاګانې دلته پیدا کېږي تاسو خو چې دغه مملکتونو په خاطر باندې تاسو دغسې یو ټول کمبینیشن مو کړی دی برابر کړی مې د هر څه خو بیا هم یعنی داسې خاص پکې څه دي دي بوفاکي رستورانت کې زمون خو اول خو تاسو ته پته ده چې هغه زمونږ افغان تاسو یو متل لرو چې وایي چینه خورده جنگ نه میشه نو پرته د قابلیت نه خو زمونږ ستاسو کار نه کېږي په مین آیټم چې زمونږ دی هغه قابلیت ده او بیا په څنګ کې ورسره لکه مونږ چکن تیکه لرو چکن کباب لرو سیخ کباب لرو شامی کباب لرو او پاکستانی یو څو غذایو پکې موږ شامل کړی دي چې هغه چکن هانډی ده مټن هانډی ده بیلګه پاکستانیان او هندین چې دي دوی دا دال او سبزیجات ډیر خوخی نو موږ سره پالک پکې شامل کړی دي او دال موږ سره پکې شامل کړی دي چې هغه به ان شاء الله ساده دال به شاهی دال به او د پاکستان او د هند لپاره موږ هغه مین آیټم چې موږ په ډیر فوکس کړی دی هغه چکن او مټن هاندی ده ځکه دا ډیر الټر واج غذا ده هغه ډیر زیات خو خیر موږ هم کوشش کړل چې په خپل مینیو کې شامل تاسو یادونه د چینایي خوراکو څخه هم وکړی کوریایي هم دا راز هغه لپاره به څه په نظر کې نیولې دا هغه لپاره موږ دوه شیان په نظر کې نیولې چې یو ورېجی دي چې هغه ته چکن فرایډ رایس وي چې دا د چینایانو ډیر یو مروجه غذا ده او د دې په څنګ کې موږ چکن او بیف سټیک په نامه باندې یو شی موږ نیولې لري چې خاص چینایي غذا ده دا هغه سټیک نه دی چې په ګریل باندې پخېږي لکه د کباب په شکل باندې دا به هغه سي نه وي دا بیخی کاملا مختلفه غذا ده لکه بیخی بل ډول ده نو څنګه کوم ورځ موږ ملمانه کوي چې دا غذا موږ هم لیدونکو سره یو ځای وګورو که خوري نو خو به ګورو چې دا څنګه پخېږي او څنګه ده ان شاء الله غدا کرزی بابا خبر الله مورا والا ځکه به ان شاء الله تاسو ته موږ ورځی پروګرام جوړ کوو خاصه بلنه به تاسو ته درکو تاسو په شمول به نور دوستان راوړو بیا په شریک ان شاء الله تاسو سره غذا وخورو قیمتونه به څنګه ځکه چې دلته یعنی بزنس یو څه ناس چې موږ ګورو په دې وختونو کې یو څه ناس هر څه ډیر سلو روان دي او ډیر د څوک چې تجاران دي دوی واړه تجارتونه لري دوی یو څه ناس شکایتونه لري نو تاسو به څنګه په دغه وخت کې په دې موده کې د سیو غټ اقدام وکړلو
يعني دا قيمتونه بتسنګ وساس په نظر باندې درخصا کسان چې دلته محفلونه نيسي کنه زیاتره دلته خنور نشته خاص خو چې ګور ارزه کم دا کلی ځل منزل کې مون خو داوله ان شاء الله خپل نرخونه لکه دا کوم مینیو چې موږ جوړ کړل دا به د غذا او نرخونه دي دا ډیر خسته مناسب هم نیولې دي زمانی ناستي فکر هم وکړې سوچ هم وکړې ځکه په دې وخت کې په صورت یو مون کې د مارکیټ له خراب دی ار سره شکایت کوي نو په دې وجه باندې موږ کوشش کړی دی چې نرخونه له کم نیسو او د میفلون لپاره موږ په پام کې لرو ان شاء الله تعالی چې دوی کوم مینو خوخی زمونږ مینیو به څو کټګوري بلري د میفلون لپاره بیا چیرې مینیو د انتخاب کړله بیا یو څه تخفیف ورته په نظر کې لرو چې د بیا د نظر د تعداد باندې یو نظر په مینیو چې دوی کوم مینیو انتخابوي د 15% نه د 10% پورې ان شاء الله موږ به تخفیف ورکړو یو ټوکه دی پکې واسطه معنی کدی معنی واسطه منو بالکل ہی منو صاحب بالکل ہی معنی نو چې واسطه معنی درنو لیدونکو سوچ چر داوس د یوټیوب له طریقه دغه پروګرام ګورې نو زړه دنه تاسو زمال خونه دعوت یې ست نتمن په فیصدی به تاسو ته ډیسکاونټ درکې معقولونه مو دلته ونی سي د خپل کورنۍ سره یو ځای راشي یو سو شی بي عبدالتا د رنگا رنگ خوراکونو څخه تاسو ګټه واخلې مستفید شئ ته خپل نظریات هم دوی سره شریک زک افغانان د منګو تاسو ټول باید خپل افغانان کاغه پاره برخه کې باید منګو تاسو دغه پرمختګ باندې و ویړو باید منګو تاسو سلا هم سپورټ کو نړۍ مننه کوم ما سره چې موږ تم وخت راکړه ډیره مننه الله خوشاله راو خلاصي درنو لیدون کوم خوشاله ماشي دا دلته مې بل وظیفه هم ځان ته پیدا کړل البته د کاشیر یا د خزانه دار په صفت باندې د کباب پالیس کې ما وظیفه ولې سر دنن نه نو تاسو هم کولای شئ دلته شي فراړې ډیسکاونټ تاسو ته خاص ډیسکاونټ درکوم نو مومن صاحب حاصل که مومن صاحب منیجر ده او هغه به دا ټول کارونه مختلف ماس شوخی وکړله وخت هم دې دروازه د ټول افغانانو په مخ باندې خلاص سره که څوک کار ته هم ضرورت لري تا ډیر افغانان زموږ دلته کار کوي په بیلابیلو برخو کې دوی مصروف دي خوشاله چې دغه ورځ تر بلې باندې افغانان اقتصادي برخه کې ډیر زیات پرمختګ کوي او ډیر افغانان ته د کار زمينه برابرې نو ما سي ټوکیو کړل زه تر څو خزانه دار نه یم ځکه هغه استعداد زنه لرم چې کله مې پیدا کړ ان شاء الله به ګور ورسره